تر امیر صاحب راغله دی دی بوست شاه سوار باره کې خپل خیالات وای امیر صاحب تاسو شاه سوار باره کې څه خیال لې ما دا خیال لګا نه چې خلک وې دي شاه سوار خراب دي السلام علیکم السلام نه بعد اس چل لې دي شاه سوار خلک وې دي خراب دي خراب ور سړې خراب دي خود دین باره کې دا خبر او کله چې ضرورت خزه پرې دم واړه پرې دم مال دولت پرې دم خو دین با قبلو ما او دا لار ما لار دا خزه پرې دم نه دا ټوله دنیا وې دي راځه دی لار کې مشغول شم الله پاک ته نږدې شم نو خبرې نو هغه دا خبرې وکړي چې یاره خلک وي د تاله پیسې در کوم پیسې ما ته نه دي منظور ده چې پیسې ورکي هلته کې بل کینسر دی چا یا څوک مجبوري هغې له دې ورکي زما پیسو ته ضرورت نشته زما ضرورت داری چې زه الله سره مینه کوم او الله دعوت پکوم باقی داسې ضروري نه ده چې درې په جومات ته ځم نه دا بیان کوم دا بیان خو چې زه دغه ځای ته لاړ شم په دغه ځای کې به هم دا بیان کوم دا اور دې نه دا ما دی له نه کړی چې دې څنګه راځي ته واپس راځم واپس نه راځم خو صرف دا راځي ته نه امیر صاحب لکه هغه پرون مونږ یو ویډیو کته هغه کې هغه وای چې دا بیک کو ما زبدا سنگینګ بیا راولم هغه خو بدا وای نه خبره ده هغه چې دې زه ته نه دي دا خبره به سوک رسي لا اله الا ذکر چې دې دا به سوک رسي نو خنو لا اله الا الله ذکر به چې رسي نو هغه ته به تغیر لرکې ته به دا غیر نه لرکې غیر خدا خپل دا غره خدا خپل وصول دې لکه دار څړي خپل دا غره هغه یو مونږ سره شو کولې اوس یو سړی وې دا کار کوم تی منی کول شي خو هغه دا خپل دا غره چې سکی سنه کې خدا کار دی خو لکه هغه خپل خبره دا کوي چې را زه ار سکوم خو زه د الله په لار کې تلی ما ماته ار سه معلوم دی په ار سه پوه یم زه به خپل لار نه پرېږدم په یو قانون مو